السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المؤمن مرآة المؤمن. المؤمن سدي دبل مؤمن آينة دي. تهدي شريف بدير ملغر أوري دلي أوزابيني. رازي إنني تفسير درتو كما. آغا تفسير چه حضرت مولانا أشرف علي تانوي رحمة الله عليه كده دي. آغا دير پخرد والباني كده دي. وآغا دا سويري دي. كيو سرده لارسي آينة تو داريگي. أو ده آغا پا مخماني كمعي بي. وآغا تا آينة ده آغا عاي برخي. د کوم چا عیب ورته ښیي د هغه چا عیب ورته ښیي چې هغه مخامخ آینې ته ولاړ دی. که چیرته دا کس لاړ شي او آینې ته بل کس راسي ودرېږي نو آینې آینه د هغه کس عیب ورته نه ښیي کوم چې مخکې ورته ولاړ دی. نو ته هم ځان د مسلمان ورور لپاره د آینې په مثال باندې کوه. کوم مسلمان ورور کې چې کوم عیب ته وینې هغه کې که شرعي عیب وي او کوم بل عیب ته پکې وینې نو هغه ته مستقیما شخصي هغه ته ووایه. هغه په ټولنه کې مه شرمنده کوه. په ټولنه کې په دې ډول یې مه شرمنده کوه چې کوم عام مجلس کې ناست یې او وایه چې پلانکي دغه عیب پلانکي په ځان کې ما دغه عیب لیدلی او دغه مشکل لري. د یو مسلمان ورور تحقیرول دا په اسلام کې روا نه دی. بهترین مسلمان هغه دی چې خپل د مسلمان د ورور عیب هغه ته په شخصي انداز او په شخصي ډول باندې ورته ووایي. که چیرته تا دغه کار وکړه نو تا یو حدیث باندې عمل وکړه او دته تا په دې ډول باندې تا ته ډېر زیات ثواب رسیږي. او که چیرته تا داسې عمل ونه کړه او د هغه عیب دې په ټولنه کې نورو ته یې وویلې او هغه دې شرمنده کړه تحقیر آمیز ډول باندې هغه دې خلکو ته تحقیر کړه شرمنده دې کړه کم دې راوسه په داسې انداز کې تا د خپل نفس خبره منلې ده او دې سره تا ته ګناه رسیږي. نو په دغه ګناه کولو یا دا ګناه لیکل او رسیدل د تا په عملنامې کې د دې نه د ساتلو لپاره بهتره دا دی چې تاسو د ورور عیب هغه ته په شخصي انداز کې ووایي. شخصي ډول باندې هغه د خپل د عیب نه آګاه کړي څو زموږ ټولنه هم ښایسته وي او د هغه دنیا لپاره هم نیک اعمال کړي وي. جزاك الله خيرا.